حاجی محمد نذیر احمدزی پولیسی جرګه کې دویم نائب د ازادي رادیو للارې د افغانستان ټول مؤمن شریف ملت ته او د نړۍ ټول مسلمانانو ته د لوی اختر مبارکي وایم. زه فوزیه کوفی یم. د لوی اختر در رسیدو لکبله خپل ټول د افغانستان مسلمان هیوادوالو ته د ازادي رادیو للارې د لوی اختر مبارکي وایم او هیله لرم چې دا اختر داسې یو اختر د خوښۍ ورځ وي چې زمونږ د افغانستان خلک او په خاصه توګه د افغانستان میندې هغه غم او غصې چې ډیر دوامداره توګه ایستلی دی له هغه نه فارغ وي.